بسم الله الرحمن الرحيم الذين يقيمون الصلاه ومما رزقناهم ينفقون اولئك هم المؤمنون حقا لَهُمْ دَرَجَاتٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ مَغْفِرَةٌ وَرِزْقٌ كَرِيمٌ سورة أنفال أو نخم سبارة أو تين نمبر آيات مباركة دی آیات مبارکه کی رب العالمین د مؤمنان الصلورم او پن زم صفات ذکر کئ د ری صفات مخ کی ذکر شل والسورم ذکر کئ الذین یقیمون الصلاۃ دا مؤمنان اګه کسان دی چدی بقایم منزلرا داد دا مؤمن صفته چې منصب قائمی علما وای قرآن کې رب العالمین د اقامت لفظ ذکر کړي یوقیمون الصلاه منصب قائمی دسی نوای چې منصب کوي یوقیمون الصلاه منصب قائمی د منس قائمه ول دی توای چد منسمر شراط او آداب دی د اغیر طول لحاز بقئی او منصب ادا کی منصب علقایمی کی چد طول شراط او آداب او خیال پک اوسات لیش دی ته اقامت د منزوی قوم نشته دي جلس نشته دي تسبیحات نشتره د اقامت د منز نه د دغه قدر د منز ادا کو صرف فرض تی نه ساقط شل نور چه دے د چه منز کم قائم وال الله غختل اغشان قائم نکو د طول الشرائتو آداب و خیال ساتل حدیث مبارک کے رازی رسول الله صلی الله علیه وسلم ناست کسرغه منذو کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورتوی منذ کتا منذ نہ دیکڑے اغبیا منز اوکل نبوی سلام ورت بیا وی منذ کتا من نہ دیکڑے اغبیا منذ کو نبوی سلام ورتوی منذ کتا نہ دیکڑے اگر تیدا الحبیب و خیرات چ سنگ بایکو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ورت طریق اخود العلماء وی اگر قرت کړي وو او رو کوئی کړي وو سجدي کړي وو زمونږ استاد سو پشان مون ذکريو او علماء وی تعاديل د ارکان او تپات شويو یو مون یو رکن بله سایت نور سو ول یو بل رکن بې شو يوبلا purusave nau aw bal bay shuro nadilta imam way sami allahul liman hamida muqtadil afakar de che de uai che rabana walakal ham nad imam sami allahul liman hamida da da imam wazifa da rabana walakal ham da muqtadi duty da nad imam way sami allahul liman hamida مقتدی تی نه روکول مخ کې تلوي الله اکبر نبی کریم صلی الله علیه وسلم او صحابه او ته وی وی مات ګوره او زما پشان منسکوي مات ګوره او زما پشان منسکوي اقامت د منس دي توي منس قائم کا پخپل منز او کا او خپل بچو باندې منز وکا اهل عيال تم دمان ز حکم وکا اغیتم دمنځه موقور کا دې ته اقامت دمنځه وي چې کله په صحیح مانو کې منشوروشو ته یو دروازه کا ته منځه او بیا دعا وغواړته چې قبليږي که نه قبليږي حديث مبارک کے راضی چې کله سړې مانزه ته ودري دي واي الحمدللہ رب العالمین دا منځلک په وقف وقف کوي پساسه چ سړې او اي الحمدلله رب العالمين نو الله وي فرشتو توي حميدني عبد فرشتو زما بنده زما حمدوي وي ني وي چې الحمدلله رب العالمين فرشتو زما بندګو را زما حمدوي بيادا كسوي الرحمن الرحيم ساوالا فری الله فرشتو ته وی اسنا علی عبد زما بند زما سنوی بند وی مالک یوم الدین الله فرشتو ته وی مجددنی عبد زما بند زما لویی بیان کړل چې د ورځې د قیامت واقدر بندق یوزات چې بند بیا وی ایاک نعبد و ایاک نستعين الله فرشتو توي دا آیات نیم زما ده او نیم زما ده بند ده بندوي الله عبادت تا لك او مدد استا نغوارم عبادت مالکي او امداد زان دغواري نو نیم آیات د بندش او نیم زمار او دا مخکني دري واړه ما ده پارو بیا دا بندوي اهدي نسراط المستقیم سرات الذین انعت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین چکہ لذوی الله فرشتو توو ھاذا لعبدی دا آیات خټول زما د بندو ټول زبان لدواګانی وو غختي ما پکې سنو نچکلا بند په صحیح مانو منسکي دی وی ولا ضالین الله فرشتو تا خیر کی وای چله سوره فاتحه ختم کړي ولعبدي ما سال اے فرشتو زما دي بندچ زمانه سوغختل اغه طول مي ورتا ور کړل نصيره په سوره فاتحه مي لوشل نو الذين يقيمون الصلاه دا مؤمن صفه د چدي به منس قایمي منس پابندیکو خصوصا د جماعت سره منس کو حدیث مبارک کے راضی صلات الجماعت افضل من صلات الفذ ب 27 درجه اغمن چه جمی سروشی د اغمن چه ځان لشوې او ویش درجه غورا دی یو درجه سمر لوی سیس دی که جنت کې الله مرتبہ در کی کنا او یو درجه در نه بندو چتینو تا تبیا تب پته ولګی چې درجه سمر سیسونو وص علماء اصلی یاد چې اویش درجه بازی روایتو کې پینځو وش راغله او علماء ویدہ د نیت پهوره خبره دا دا چا نیت ډیر خالص جو الله بډی پینځو وش دا چا ډیر خالص دا چا ډیر خالص نو ویشو چې لګی جو پینځو وش د بنده حالت تعالی ګورینو یا پښورو کې پینځو وش بیا او ویش نومن اهتمام کو او دا جم سره دمنز اهتمام کو یقیمو نصلا دیو قایمای منز و مم ما رزقناهم دا اغه مال نش مون ور تور کړي دی یونفقون دیو خرج کې پلار د الله ک دیوم پینزم صفد دا مومن دای چې دا, دا الله پلار ک به مال خرج کړي صم مطلب چې کم زکات فرض غبم ادا کئ چې دا چا په نفقه فرض د اغيبه هم نفقه ادا کئ د فرض او واجباتنا علی وا اسبم د خیر او د خیرات کارونه کئ اسبم مال ور کئ اسبم جماعتن کی تعاون کیو غریبانا نو یتیمانا نو سربم تعاون کئ نادا مومن صفات چه دې بده الله پلار کمال خرج کي حديث مبارک کي رازي چې سړې د خپل اهل او عيال د پاره سسيز اخلي قديم الله اجر ورکي قديم الله اجر ورکي زکه چې د دې باندې الله پدي د اهل او عيال نفقه پد باندې واجب کړی او نفقكي صدقه کې هغه سيز ورکوې چې تاسو تډیر تا غوري چې کله دا آیات را نازل شو لن تنال البر حتا تنفقوا مما تحبون تاسو نې کې نه شي حاصل ول درسو پوره چې هغه مال نه دی ورکړي چې کم تاسو تخوخي چې دا آیات مبارکه را نازل شو نو نا. ابو طلح رضی الله تعالی عنہ راغه فانسوارو کی د دم رباغونه د چانو د دیو باغو بیرها یا بیرها بیرهانو میو یای بیرهانو د اغباب او مسجد نبوی ت مخامه اکثر بر رسول الله صلی الله علیه و سلم ته وب وبای پک کسه له آرام بای پک ک کو دم بای پک ک والا نو دا صحابې راغې رسول الله صلى الله عليه وسلم تفمای الله پاک ویلی دی چې اغه پوري نیک نه شی حاصل ولای چې سو تاسو اغه مال خرج نه کوي چې کم تاسو تخوخي نو دا بیرحه باغ ما تدیر محبوب دې زدا د الله پلار کې ورکو نما ورکړې دی وی چې کله دا وې وی نبی کریم صلى الله عليه وسلم نډیری خوشالاینا بخ بخ پښتو کې مانس ده وا وا مونږ وایو ډیر خو وا وا نو پښتو کې ترجمه ده وا وا چې نبی له سلام دا وورید نډیری خوشالاین وی وا وا دا خډیر ورتوای دا ډیر نه پمن مال لے دا خډیر نه پمن دي دا خډیر ګټو دی وکړل ما لون رابحون ډیر ګټو ډیر ګټه والا مال دې ډیر ګټه والا مال, والا مال او بیا ورته نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل وی زما خ وخذا چې دا ته پ خپل اهل او عيال باندې خرچه کې پ خپل خاندان رشتہ دارانو باندې ولګه وی الله حبيب استا وخذا اغه باغ ټول پرشتدارانو باندې تقسیم کو خالص د الله درزار چنې ویله سلام وې چې وادر خادر زیات قیمتي مال دی ډېر ګټمن دی څومره ګټه وکړله نو دا د مؤمن شان دی چې به صدقه کوي مال ورکوي سخي دا ډېر خاصفت چې الله یې چا کې پیدا کړی حدیث مبارک کرازی چې کله سبا وخېږي کنه دا دا کم سړی چې نو ورکی د دا, دا عقیده لګه کمزورې ده نو کده په لګه ټرایو وکړنو بیا بده په مخمال خرچه کړي حدیث مبارک راضي چې سبوخي جن دو پرشتي را کوزې شي د اسمان سوې وې د انسانانو پیریانو علاوه ټوله وړې غفریشته وې یا الله چې کم کسمال خرچ کړي نو یا الله ور بدل ولا وی. حلا غرب بدل اور لور کی او بل وی یا الله چکم سړې مال نخر چکی حلاک کی کی حلاک یے دا مال کلا نا کلا حلاک شو کلا دا سړې حلاک شو جو مال تی پاتې شي دواړه ذری کلا غتشتور پاتې شي کلا مال وی خو غسړې ته لاړ شي نا غ فرشته وی یا الله چکم سړې مال نور کی دا مال حلاک او غبلوی یا الله چې کم سړې دا مال ور کوي الله ور بدل ولا ور کوي الله ور بدل ولا ور کوي اولائک هم المؤمنون حقا الله وی دا مؤمنان دی رشتي نی چې دا پینځه سی پات کم ذکر شو چې دا پکی نو دا رشتي نی مؤمنان دی رشتي نی وی حسن بصری رحمت الله علیه نه چاته پوښ ورتے وی چیت مومني نبي حسن بصري رحمته الله عليه ورتے چ کو د مؤمن مراد ددای چې په الای ایماني الله په کتابو ففرشتو ایماني ففرشتوي ایماني او په جنت او په دوزخ ایماني کو د مؤمن مراد ددای نبيو خو مؤمن یما او کنا وی د مؤمن مراد دغه مؤمني کم چې په سوره انفال کې ذکر ددلتا چې دا 15 صفات دي چې کله دا الله ذکر اوشی نو په د بیا راش د قران تلاوت آیاتو تلاوت کیږي نو د ایمان کې به سیواونه راځي او په لابه بر وسکې او منصب قائم یو مال بخرچکې نو یکه د مؤمن نمراد د مؤمنې چې دا 15 صفاتونه پکی نو د غبیاد الله خو خره چیزوبه کې داخلي یو کړي یقینی بیان شاملې اے مومن یما اما ته دغه معلومه چې دا الله پنځ بس په دې مومنانو کې داخلي موقع نه صحیح مومن دا دی چې دا پنځ سیپاتی نو چې دا پکې نو الله وی لهم درجاتن دې تب درجي مې لو شي عند ربهم پنځ دردد مغفرت بخنا ورزق کریم ورزق بعزت الله بدر د عزت رزق ورک فرمایي الذین هم مؤمنون اغه کساندي یقیمو نصلاه چی دی قایمای منځه ومم دا اغه مال لا رزقناهم چی مون ورت ور کړي دی یونفقون خرجکی پلار د الله کی اولئکدا کساندي هم المؤمنون حقا هم دی مؤمنان د رشتنی لهم د دیده پاره درجات درجی دی عند ربهم پنذر رب د دی مغ مغفره او مغفرت او بخنده د دیده पारा ورزق کریم او رزق عزتمند